د سپیشلیا مہربان خدای پستر نام درنول دونکو دیوې له سبا جو خبرونو ته مو پام را ګرځوم د افغانان په چارو کې دینان ولې مشهری ځانګړي اساسې حسن کاظمی قومي د دفاع سرپرست وزیر ملا محمد یاقوب مجاهد سره لیدنه کړې ده د دفاع وزارت د وینې پانه په خبرو ولې سوري لیدل شو د وړو په دی لیدنه کې د کډوالو پولیسو همکارۍ په اړه خبرې کړي دي د وړو همدا شند دوستانه اړیکو په اړه وتیا خګوندیتوب سوداګري او پولیس یو همکار یو په اړه د افغان کډوالو په اړه خبري کړې دی او په بیلابیلو برخو کې د اړیکو پر پیراختیا ټینګار کړی په هیرات ولایت کې د مرګونې زمکريغ څخه یو کال پترې دو سر او چا ویلی چې په یاد ولایت کې 215000 کسان بيډنې عمرسته تاړتial دي د ملګرو ملتونو بشردوستانه عمرستو همغږي کوونکې دفتر ویلي چې د جمی پرانيغري کې دو سر په هیرات ولایت کې 15000 کورنۍ لمناسبه سره په محرومي دي په دې راپور کې ویل شوې چې په یاد ولایت کې ډېرې کورنۍ له هم د زمکريغ د لاسიანونو لاس سره لاس او غريوان دي نړی والی مانګ د راپور په خبرو ولې سره ویل دي چې دروان کال له جنوري څخه تر سپټمبر میاشتې افغانان صادرات د همدی هم مودې تیر کال په پرتله 4% لښوې دي د بانک په خبره راپور کې د افغانان صادرات لښوې یو عامل د پاکستان له لوري د هيواد پر مې وو اب سبزې او د مالیات لوړوالۍ یاد کړای دی دا په داسې حال کې د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایان پدې ورستېو کې ویلو چې دروان کال په لومړي پنځو میاشتو کې پاکستان ته د هيواد صادرات 4% لښوې دي د دلمړي وزیر سیاسي مرستيال موبلوي عبدالكبير غزنوي ولاته د سفر په تراس کې لا سیمې زو چارواکو دی ولاس اساسا سره په لیدنه کې د خلکو دستونزو وزیر باندې ټونو پر اخطیاوې خصدي وضعیت غراوالي په اړه خبرې کړي دي د غزنې سیمې زو چارواکو د ید ولایت وسیدونکو ته د دلمړي وزیر لا سیاسي مرستيال واوخل چ په بیلابیل برخو کې له هغې ډلې بوختیا او زده کړو په برخې خلکو اړتیاو ته جدي پام لرنه وکړي د افغانستان غره نوښتون دوهم ملی نړیوال نندارتون د حکومتې لوړپڑو چارواکو پښتون سره پای ته ورسید په دینو نندارتون کې چې تخنیکی او مسلکی برخو کې د زده کومونکو او حیواد발و نوښتونه د چلو ورو ورځو لپاره ننداريتي خو دل شوې اوله پیراخر کلی سره مخول د لومړی وزیر مرسیال عبدالسلام حنفي د دا دټو نندارتونونو په لاره چول د ځوانانو هڅولو او د لاډیرو نوښتون په برخې د سیاسي زمینی برابرولو لپاره اغیزمن یاد کړی آ وروستي خبر همدا چې د روسي پر خاورې د امریکایي اټک موز ته غونډې او کارواني څخه وروسته د روس ته د اوکرين پاوز د لومړي ځل لپاره د انګلیسي کروس ته غونډې او څخه د روسي په خاورې کې د مخغر زول لپاره کار اخیستل یي ویروسي چرواکي ویلی شي تر دې دردینم ادي بريدونه په خ라이 شو امریکا او انګليس فرانسې هغه هبادونه دي چې په روسي پر خاوري د لری واټن وشتونکو واصلو د کراوني جواز لسادر کړه دي هغه ګام چې دروسی در لسخ خبرګون شته مخ شوی دي ماسکو خبرداري ورکړه چې دا موضوع د دې لامل شوي چې د اوکرين په جګړه کې ناندري پيراخش قدرمنولیدونکو خبرونه مو هم دومره وو تربیه خو وخت